د لیونو شک مې په ځان راتلو زما چې دور په جهان یو چا په داسې ځای کې پرېښوستمه قسم په خدای که مې ګمان راتلو او زه خو د چا د سیالۍ هم نه ومه زما به چا سره خفګان راتلو واه ډېر ښه یار ډېر ښه زه به که ډېر چا نه خفه شومه نو ورته په خوله به مې قربان ډېر ښه زه که به ډېر چا نه خفه شومه نو ورته په خوله به مې قربان راتلو او زما د مرګ پوښتنه ونه شوله ګینې په خپل سړي تاوان راتلو ډېر ښه یار زما د مرګ پوښتنه ونه شوله ګینې په خپل سړي تاوان راتلو لیوال هغې پورې ایثار نه شو ستا د راتللو چې امکان راتلو کنه ډېر ښه یار ملنګې شعرونه راته ته مو وایه ډېر ښه یار زه به درته څه ووایم دومره به درته ووایم چې په سچه مینه چې پیغور ولګي په داسې مینې د بیا اور ولګي په سچه مینه چې پیغور ولګي په داسې مینې د بیا اور ولګي او چې حقیقت مینه بدنامه کړي څوک د خدای په قهر دې ضرور ولګي مننه چې حقیقت مینه بدنامه کړي څوک د خدای په قهر دې ضرور ولګي او چې ما ته کړي د محبت خبرې زما زړګي باندې ټکور لګي هیر محلونه د رضوان شي زما نظر چې ستا په کور لګي او زندگی هغه زندگی بسوي قربان ملنګ چې په تور لګي ملنګ شعرونه د توای ما چې اندازه د ښکلي یار که لګېدی شي وایم حسن د جهان ورته لګی شي سبحان الله اندازه د ښکلي یار که لګېدی شي وایم حسن د جهان ورته لګی شي یو ماشوم استاز نه دا پوښتنه وکړه که څوک امن ځان له غواړي نو غوستی شي واه ډېر ښه یار مننه ډېر ښه یو ماشوم استاز نه دا پوښتنه وکړه که څوک امن ځان له غواړي نو غوښتی شي هم ممکن ده چې دا اور نړۍ ته خور شي دا پر ما چې لګېدلی دی کېدی شي هم ممکنه ده چې دا اور نړۍ ته خور شي دا پر ما چې لګېدلی دی کېدی شي یار او که یو څوک په خپلو کړو باندې پښیمان وي که مې بیا زړه ته راځي نو بیا راتلی شي ډېر ښه یار ملنګه که یو څوک په خپلو کړو باندې پښیمان وي که مو بیا زړه ته راځي نو بیا راتلی شي ډېر ښه او زه لیوال امن په ګرد نړۍ غواړم غږ دې راکړي که مې غږ څوک اورېدی شي ډېر ښه یار ډېر ښه زه لیوال امن په ګرد نړۍ غواړم غږ دې راکړي که مې غږ څوک اورېدی شي ډېر ښه یار لکه نور چې راښکاره شي په اسمان کې داسې یار زما دی ښکلی په جهان کې د ښایست مثال خلقه پیدا نه شو ګرځېدلی یم په هر یو ګلستان کې او ما وی یار به زما تخت او تاج پسې وي ما پیدا نکړه په تخت د شاه جهان کې ورپسې زه ګرځېدمه در په درو یار مې پروتو ملنګانو د رحمان کې او دا قربان ملنګ جانانه پتا پوی دی خو کله کله ځان دی خلکو ته نادان کی ډېر